سلامونه مینا درنه قدرمنو لیدونکو د سبا لیدونکو د رول لیدونکو ستړي مشه دوست مو جیلانی جیلانو په خدمت کې شو او بیا هم د هیواد یو بریالي انسان سره موږ به نن له درنې میلمنې سره هر اړخیزې خبرې د دې ژوند په اړه ولرو او دا چې څوک دی خپله به یې وګورئ او د دې له خبرو تجربو به ګټه واخلئ. راسره په خپرونې کې پاروند خپرونې کې د هیواد یوه بریالۍ مخکښه میرمن زړوره افغانه پیغله مبارزه او ټولنیز خدمتونه کوي فعالیتونه کوي اغلې ماریا توتخیل صاحب دی. ماریا توتخیل صاحب ستړي مشې د سبا تلویزیون سټوډیو ته اروند خبرونه ته هر کله راشستی ډیره زیات مننه جلان صاحب زه هم په سر کې خپل لیدونکو ته تاسو ته خپل نیکی هیلو سلامونه وړاندې کوم او بیا د سبا تلویزیون څخه او د اروند خبرونه څخه یو نړۍ مننه چې موږ مو راوبلنو او په دومره تعریفونو مو ونازو. هیله کوم وړی اغلی ماریا توتخیل لکه وړاندې مې چې خبرې کې وای یو زړور افغانه پیغله ده مبارزه ده ټولنیز خدمتونه کوي یو مخکښه میرمنه ده او په افغاني ټولنه کې د یو مبارزې او مخکښې میرمنې په حیث مخکښې پیغلې په حیث پیژندل کیږي که له پیل څخه تر دې ځایه پورې چې خپل فعالیتونه مو کړل او لوړې ژورې مو طی کړې ستړیاوې مو وګاللې دغو تجربو په دغو مهارتونو په دغو ستړو په دغو مبارزو راسره وویل مننه. لکه څنګه چې ټولو ته معلومه ده په خصوصي ډول زموږ خویندو ته چې هغوی نه یوازې په دې هیواد زموږ خپل هیواد کې البته د هیواد نه بهر هم موږ داسې ناخوالو سره مخامخ شولو چې زموږ هغه لاسته راوړنې چې باید موږ نن درلودلی موږ نن تر شاته پاتې کړي یو. زما ژوند هم د هغوی نه لرې نه ده، همهغه مهاجرتونه همهغه بدبختۍ چې هغوی تیرې کړي دي ما هم تیرې کړي دي. ښوونځی مې په خورا کړاوونو کې ولوسته، هغه داسې چې پېښور کې هم بلا ستونزې وې زموږ خویندو دپاره او بیا خصوصا هغه وخت کې چې موږ په هغه سینو سال کې وو چې د هر څه نه به یریدلو ماشومان یو، د هغه ماشوموالي نه د هغه سختو سره مواجه وو. خو زه په دې باندې باور لرم که زموږ وروڼه خویندې هر څومره سختي ویني هغومره ښه مخته راځي، یعنی هغوی چې وایي وسپنه چې څومره ټکیږي هغومره ښایسته راځي. نو موږ تر وسپنې کم نه یو، د وسپنې په شان وټکېدلو داخل او بهر کې. نو بیا چې کله خپل هیواد ته راستنه شومه یولسم دولسم و چې ما په افغانستان کې خپل هیواد کې ولوسته او بیا زما د کانکور ازموینه وه چې د هغې نه وروسته زه د پښتو ادبیاتو ته بریالۍ شومه، ادبیات پوهنځي ته پښتو څانګې ته البته هغه مې چې ولوسته یعنی ډېره زیاته خوشحاله وم چې ما په خپله ژبه کې زده کړې وکړلې او دا زما د پلار یو ارمان هم و. د هغې څخه وروسته زما لومړۍ دنده چې ما وغوښتل چې زه پیل کړم هغه همدغسې ستاسو په شان په رسنیو کې وه او زه لومړي ځل په یو تلویزیون کې چې کله ما یو ادبي خپرونه واخیسته چون زما رشته ادبیات وه نو زه په ژوند کې هم د کامرې په وړاندې نه وم ناسته زه چې تاسو ته ګورم او په څه رقم غږېږي ما دغسې اصلا زده نه وم. نو دومره به د تاثیر تر لاندې ومه، بالاخره هغه حالت نه هم زه تېره شوم او زده مې کړل. پنځه کسانو تر وړاندې به غږېدی نه شولو، موږ هغه تلویزیون یا هغه رسنۍ موږ ته د دې جرأت راکړه چې نن موږ د خلکو په وړاندې هغه حق مبارزه چې زموږ خپله ده هغه موږ په جرأت سره کولی شو. بیا د هغې نه وروسته یو بله دنده وه چې هغه اوس نن پورې په هغې کې مشغوله یم، البته د میرمنو په برخه کې کار ده چې زه یعنی داسې یو پروژه ده چې موږ د هغې د لارې کولی شو خپل افغانو میرمنو ته د زده کړې او د اروپایي زده کړو زمینه برابره کړو، خصوصا هغه میرمنو ته چې هغوی د زده کړو نه شاته پاتې دي، هغوی ته د سواد آموزي په نوم کورسونه ایجاد کو، هغه میرمنې چې د زده کړو سره مثال یا علاقه نه لري یا سینو سال په هغه کې ده چې نشي کولی زده کړي، د هغو دپاره د اروپایي زده کړو زمینه برابرو. مثال موږ د خیاطۍ یا دغسې نور صنفونه چې هغو لارې
لارې دوی کولای شي یو څه مزد ترلاسه کړي او د خپل کورنۍ د کور د نارینه سره وګپو غمخ کلار شي. او بیا په همدې جریان کې زما یو د ارمانو چې زه د حقوق علوم سیاسي پانځي ولولم هم هغه و چې بیا ما د کانکور ازموینه ورکړه او حقوق علوم سیاسي پانځي ته بریالی شوم او سکل دغه څخم په فارغ شوم. یعنی دا هغه دوره و چې ما په دې کې خپل شخصي سازي وکړه. نو دا شخصي سازي دوره داسې و چې د کړهونو کم نه وکړ، خوشاله یو ډکه کړهونه هم ورسره ملګری و. نن چې زه خپل ځان خپل ارزیابي کوم، یعنی مانن هم خپل مور ته دا خبره کوله چې اوس د ډېرې سختې خبرې چې څوک یې اورېدلی نشي زه توان لرم، حتی ما په رویه کې ذره تغییرم نه راځي، ولې چې دا د ژوند کړهونه او سختۍ سره مونږ نن داسې عادت یو چې هر ډول حالت سره نن مخامخ کیږو، بریالي تیروزو. نو طبعا د انساني ژوند د لوړې ژورې شته، خو په دې لوړو ژورو کې تر ننه مونږ بریالي وو، د سختیو سره مبارزه وکړو، نن دې ته تیراورسیږو. لا بریالي اوسئ. غلې مریاتو دخیل صاحب، تاسو خبره وکړه چې د میرمنو لپاره کار کوئ، هیر پوي زده کړې ورکوئ، څومره چې امکانات وي هغه د دوی په واک کې ورکوئ. دا یوازې په کابل کې دی که نه په ولایتونو کې هم دی؟ ځکه زیاتره پروژې چې وي په مرکز کې یا که په ولایتونو کې وي، هلته هم په هغه ولایت په ساحې کې په کوم ځای کې چې امنیت وي، ولې په ولسوالیو کې په کلو بانډو کې هغه میرمنې اشد ضرورت لري چې هغوی ته دغسې زده کړې د هغوی دپاره عامه پوهاوی وشي، د هغوی د ژوند په اړه د ژوند د ښه کېدو لپاره کار وشي. ستاسو فعالیتونه دلته دي که هلته دي؟ زموږ فعالیتونه په کابل ولایت کې دي، سرتاسري ولسوالۍ چې دي ټولې مونږه مثال هلته خپل هغه فعالیتونه لرو. په ولایتو کې لکه ننګرهار ولایت شو، همداسې شمال خواته ځینې ولایتونه دي، هلته مونږ دا پروژې تطبیق کوو. خو جنوب خواته یعنی د امنیت نشتون د دې سبب کیږي چې مونږ نشو کولای چې هلته هغه میرمنې چې پریکتي اصلي حقدارې دي هغوی ته رسیدګي وکړو. خو د هغو دپاره هم مونږ غږ پورته کړی. زه نه یوازې په ملکي بخش کې ما دغسې فعالیتونه ترسره کړي دي، بغیر د دې نه په سیاسي برخه کې هم ما تر خپل وسه توانه پورې منډه کړې ده، او د هغې لارې مې هم د میرمنو غږ پورته کړی ده چې د هغو د حقونو ده، د مبارزې حق ده، چې نه یوازې مونږ حق لرو چې په دې میدان کې دي وځلیږو، زموږ نورې خویندې دي چې تر مونږ وړ دي، یا مثال د دې وړتیا لري چې تشویق شي او رامخکې شي. د هغو دپاره یعنی په هغه نگاه مې هم د هغو غږ پورته کړی ده، او د کار په برخه کې فعلا په همدغه ولایت کې مونږ خپل فعالیت لرو، او د دې هیله لرم چې مونږ هغه ولایتونو ته هم لاړ شو چې هغه میرمنې مستحق دي او باید رامخکې شي، او د هغو دپاره د کار زمینه برابره شي، هغوی دپاره د زده کړو زمینه برابره شي. ولې چې که چیرته دا په دې خو مونږ تاسو ټول باور لرو چې که چیرته د یو کورنۍ مور لور زده کړې واوسیږي، نو د هغې کورنۍ ماشوم خصوصا زوی او لور به هیڅکله دغسې لارو ته لاړ نه شي لکه نن چې مونږ د هغو خلکو نه تشویش لرو. یا مثال مونږ په ولایت کې داسې ځوانان لرو په ځای د دې چې زده کړې وکړي، د هیواد د ابادۍ دپاره دغه د انرژي ګټه پورته شي. ځینې خلک شته چې هغه د انرژي څخه د هیواد د بربادۍ دپاره کار پورته کوي، او دا ټول علت څه شی ده؟ د دې ټولو علت نه زده کړې دي چې د هغو میندې زده کړو ته لاسرسی نه لري، د هغو خویندې زده کړو ته لاسرسی نه لري، حتی د هغو د کور نارینه که چېرته هغوی زده کړې درلودلی نو زه پوهېږم ګم چې هغه به هیڅ کلم دغسې لارو ته مخه نه کوله. او زه ډیر هغه په دغه وخت په دولت او حکومت باندې په دې کې زه ډیر غواړم چې هغوی ته دا مشکل راځي کوم چې هغوی کولای شي، چې هغوی په دې برخه کې پراخ خپل هغه لري، امکانات لري، او باید د دې امکاناتو ګټه پورته کړي. مثال وزارتونه لري هغو دپاره د مکاتب او هغو دپاره د سواد آموزي برخې، خصوصا میرمنو ته باید دا ایجاد کړي تر څو هغوی دې ته لاسرسی پیدا کړي. بالاخره دغه بدبختي چې نن مونږ او تاسو سره لاس او ګریوان یو د دې څخه خلاص شو. اغلی ته تخیل تحصیل چې امتحان می وکوي، ازمینه می ورکړه، سیاسي علوم ته کامیاب شوم، او نن سبا خیر سره فارغېږم. له دې معلومیږي په دې وطن کې هو چې مونږ څوک د حقوقو نوم واخلي یا د سیاسي علومو نوم واخلي، نو مونږ سمدستي په ذهن کې متصور چې دغه سړی سیاست ته ځي. ستاسو په اړه کوم دغسې نظر وي؟ څه ویل لري؟ زه د حقوق علوم سیاسي پوهنځي نه وړاندې هم په سیاست کې مثال ما داخله و، ما هغه دلچسپي و، خاصه مینه و، علاقه مې وه. دغه سیاست مو کوم ګوندي سیاست یې نه و؟ زما پخوا مونږ د مدني فعالیت تر چتر لاندې خپل فعالیت درلوده چې په هغه کې بیا ټولې برخې راځي، هغه سیاسي بحثونو نه هم بې برخې نه دي، ټولنیزو بحثونو نه هم بې برخې نه دي.
خو دا د سینه د چي دا مثال ما نوی اخیستل دا یو کچیر ته څوک په هر ډول کورنۍ کې زیږیږي نو هغه کورنۍ کې چې شي ډیر زیات هغه ماشوم خپل اخلي زما پلار زما نیکه زما د پلار نیکه دوی د سیاست نه لري نو هغه په خپل وخت کې د هیواد په اړه چې هر تصمیم نیول شوی و دوی یو برخه وه که زما د پلار پلار محمد جان خان تو داخل د پکتیا په ست البته د نادر خان د سر لهکرونه و بیا مې د پلار و نیکه البته د ما وکیل محمد عمر خان و چې هغه د کابل ولایت څخه شورای ولایتي وکیل تیر شوی و او پلار مې خپل یو نظامی و هغه په دې برخه کې د هیواد ناخوالې و درد و هر حالت نږدې نه لیدلی و نو په کور کې محیط یو رقم سیاسي و دا اول نه او په کورنۍ کې نور غړي مو خو په هغوی هغومره اغیزه نه درلودله لکه په ما باندې نو پلار به اولاد پیژني نو کله به هم چې سیاسي خپرونه به وه یا به چیرته دوستانې راټولېدل نو زوی به نه بو رور به نه بو وراره به نه بو نو خامخا ماریا به د ځان سره بوله حتی داسې یو حالت به هم راغی چې کله به سیاسي غونډه وه نو هغه کاغذونه به چې لیکل کېدل نو ماته به بچو دغه کاغذ واخله فلاني خان ته ویسه نو په دا منځ کې به دا د کاغذو ویشه لو لیکلو پیامونه وړل راوړلم ما کول چون ماشومه بوم دا کار به په ما کونه دا خپل تاثیر لري یا مثال د ما پلار به ورسپانه لوستل نو چې کله به دول وستل کې به خو دوام کس به زو چې زو مال به تش پګم وم سم ټولګي زکون کوم دا به ما خسته ما بل وستل نو دا خپل د دې تاثیر په ما کې خو د چې زه آینده کې نو خامخا به د سیاسي برخې نه لري نه یم نو چې کله هم په پانتون کې هم نو پانتون کې به چیرته د ناخوالو په اړه چې غږ پورته کېده نو ماریا به محصلین به ماریا ته ووایي چې راشي مطبوعاتو سره خبرې وکړي هلته چې شاید خبرې به هم ګډې وډې وي چون هغه تجربه نه وه ولې خپل غږ به هم پورته کوو همدغسې پسې راغلو راغلو نن دیزي ته راغلی چې زه اوس ویلی شم چې زه غواړم د سیاسي د افغانستان د سیاسي برخې یو مهم غړی واوسیږم او د هیواد دپاره چې هره پرېکړه کېږي زه باید بې خبره ونه اوسیږم او خپل غږ باید پورته کړم او دا غږ بندول یا غږ نه پورته کول به د دې سبب شي چې موږ به سبا ملامت را روان نسلونو ته یعنې دا یو محیطي وخت و محیط د ما دپاره وو بل د ما خپله بالکل او بیا د ما خپلې هلې ځلې وې چې زه نن په دې سه کې یم ډېره زیاته مننه سیاست یا سیاست سره علاقه مو یا فعالیتونه مو فردي سیاست کې دي که په ګوندي سیاست کې زمونږ زیاتره سیاسون چې دي فردي سیاست کوي ځکه دلته کې ګوندونه هم شته دي ټولو ته په احترام مونږ داسې افغان شموله ګوند نه لرو چې ټول افغانان پکې وي مونږ دغسې ګوندونه نه لرو لکه په امریکا کې چې دوه ګونده دي درې ګونده شي یو په دولت کې وي حکومت ونیسي بل په اپوزیسون شي چې د هیواد د ګټو دپاره نیوکې کوي یا نیوکې بیا رغونې دپاره وي ولې زموږ په وطن کې په سلګونو ګوندونه دي هر چا ځان ته یو ګوند جوړ کړی او د هر ګوند تقریبا فردي سیاست کوي ستاسو سیاست اوس مهال یا په آینده کې به هم فردي وي یا ګوندي سیاست کوي یا یو داسې یو افغان شموله ګوند غړي به وایي که نه دا خو معلومه خبره ده د افغانستان د نن ورځې ناخوالې دا په دې باندې شاهدي ورکوي چې په افغانستان کې فعلاً داسې ګوندونه نشته ده او که دی هم تر اوسه هغه ځای ته نه دي رسېدلي چې باید ورسیږي که چیرې ګوندونه وایي نو زموږ د حکومت فعلي حالت به داسې به نه و مثال اوس موږ هر سړی یو سیاسي ډلګۍ لري انتخابات کېږي او په زور قدرت اخلي که چیرې څو مشخص ګوندونه وایي نو حکومت یو ګوند ته پاتې کېدلی د نن ورځ ناخوالې به هم نه وي او ګوندي سیستم بد سیستم نه ده ګوند سیستم باید وي ځکه ګوند چې کله هم یو ګوند قدرت رسېږي هغه بیا ټول سیستم په لاس کې اخلي د هرې ناخوالې جواب دي ګوند چې افغان شمول وي افغان شمول وي نه یوازې چرته ځان د لپاره په یو تاکي ګوند بالکل زه د دې طرفدار نه يم چې زه وایم چې زه غواړم یو مدني فعال په صفت باندې مخته لاړ شم د سیمه نه د چې زه په کوم ګوند کې بنایم زه د عدالت په نوم ګوند سره خپل همکاري لرم او د هغې ګوند ویاند هم یم ځکه زه په ګوندي مبارزه باور لرم او که چیرته موږ په افغانستان کې ګوندونه په خپو ونه درو داسې ګوندونه چې ټول افغانان هلته خپل ځان وویني مثال زه داسې ګوند نه اصلا طرفدار نه یم چې هغه په یو خاص قوم پورې تړلي باید داسې یو ګوند وي چې هر قوم پکې خپل عکس خپل تصویر خپل ځان پکې وویني نو که چیرته هغه سیمه موږ مخکې لاړ شو نو د افغانستان د نن ورځې بدبختۍ به نه وي نو دغه امتیاز غوښتنې دغه دربدرۍ او دا ناخوالې دا چې نن په افغانستان کې دي د دې علت یوازې همدغه ده چې موږ مشخص داسې ګوندونه نه لرو چې هغوی په هغې د افغانستان سیاست را کنټرول کړي او عام
هغه سي قدرت ورسیږي او دغه امتیاز طلبي چې ګور ما جهاد کړی دا ګور ما روس غلولای دا زه باید خپل سهم ولرم دا د سنگل غوند سیستم دا سیستم باید نه کچیرته ګوندی سیستم را مخ کیږي او یو ګوند قدرت ترسیږي به حالت هر سړی خپل حق هم لیدلی شي خپل ځان هم لیدلی شي او سیستم هم را برابرېدلی شي او دغه د نن ورځې ګډوډۍ هم د منځه تللی شي. نو ما وویل زه د ګوندي سیستم یعنی مبارزه زما خوښیږي او زه خپل هم د عدالت ګوند غړی یم. ستاسو سیاست چې کوئ راغلی دی میدان ته او مبارزه هم کوئ مونږ به هم ګورو په ټولنیزو برخو کې په بېلابېلو برخو کې وړاندې مو هم خبره فعالیت په میرمنو یې څه ډول تاثیر کړی دی؟ ډیر زیات میرمنې د پرون میرمنې او د نن میرمنې ډیر زیات فرق لري. تاسو د پرون میرمنې بلیدلی چې صرف یا به سیاسي بیک گراوند البته کورنۍ به په سیاست کې داخله و صرف د دې لپاره چې د میرمنې ځای ډکې د کور نه به یو راتلل ته به کېناستل چې څوک ونه وایي چې دلته جنډر نه ده مراعت شوی ولې که چېرته دغه میرمن نه پوښتنه شوې شاید د افغانستان د تاریخ هم خبره نه وای او د میرمنو د حالت هم خبره نه وای. یا مثال د پیسو په زور یا مثال د یوې خوا نه معرفي شوې مکه موسا سي نه ده اوس به په میدان کې مبارزه کوي خپل تیر تصویر به خلکو ته وړاندې کوي خپل مبارزه ځان به ثابتوي بیا به ته په ټولنه کې منل کېږي دا خپله یو ښکاره تغییر چې زموږ په ټولنه کې رامخ کې شوی دی ځان د ثابتولو لپاره که په همدې بیا هم لږ زیات په غرړو یا ځینې اصطلاح فوکس وکړو د ځان د ثابتولو لپاره یو میرمن په افغاني سیاست کې یا په مبارزه کې یا په افغاني ټولنه کې څه باید وکړي چې ځان ثابت کړي په خلکو ځان ومني؟ صداقت تر ټولو لویه برخه جوړوي. که چیرته مونږه مثال په دې باندې پوه اوسېږو چې زه په دې میدان کې هم زه تر ټولو باید هر څه چې کوم په صادقانه ډول باید وکړم رښتینو باید اوسېږم او هر هغه فیصله چې د یوې ګټې په ګټه تمامېږو د بلې په ضرر د هغې تر شا ونه درېږم ټول افغانانو دپاره کار او د سبا دپاره البته د وطن د سبا دپاره د دې نسل د سبا دپاره بهترینه لاره همدغه ده چې زه رښتینو اوسېږم صادقانه مبارزه وکړم او د میرمنو او د رونو رښتینی غږ اوسېږم. هماغه وخت ده چې ته په ټولنه کې منل کېږي او ته مخته هم تلی شي. که چیرې مونږ داسې اوسېږو چې مشخصو کړیو ته کار وکړو د هغو ګټو دپاره کار وکړو د ځان دپاره کار وکړو نو دا به دوام وکړي البته پنځه شپږ کاله ډېر زیات دوام نشي کولی. راتلونکي دپاره هم همداسې پلانونه لري په سیاست؟ بالکل زه په هیڅ وجه هم سیاسي برخه نه پرېږدم دا زما یو د کورنۍ له خوا دا در باندې ولګېږي د کورنۍ د خوانه مثلا اوس خو د خپل کور کې سبا یو بل کور ته ځې واده کوي ځکه د ژوند ضرورت دی د خاوند لخوا یا د هغوی د کورنۍ لخوا یا تا ته خطر وي یا نور مشکلات بیا څه کوي؟ زه په دې باندې ډاډه یم چې زموږ مبارزه ناحق نه ده او هر افغان غواړي چې داسې خویندې یا داسې لونه یا داسې میرمن دی ولري چې هغه د حق آواز واوسېږي. نو زه مطمئنه یم په افغانستان کې اوس هغه وخت نه ده که په میرمنو کې پراخ بدلون راغلی زه په دې مطمئنه یم په نارینهو کې هم بدلون راغلی او که زه چیرته خپل ژوند جوړوم نو هغه به هم داسې یو څوک به وي چې ما به په همدې حالت مني داسې به نه وي چې هغه به ما نه مني او زه به پې ځان تپم یا به هم په ما په زور ځان تپي. اوس ها خبرې نشته ده او هر سړی چې فکر تیار و بالکل او زه په دې باندې ډاډه یم چې زمونږ افغان ځوانان یا زمونږ مشران زمونږ رونه اوس ټول هغه خویندو تشویق کوي تر څنګ هم درېږي او حتی زمونږ رونه اوس زه اکثر کسان چې ګورم هغه وایي زه داسې یو میرمنه کومه واده کول غواړم د یو جنۍ سره چې هغه یو مبارزه اوسېږي دا یو ستره لاسته راوړنه ده. اوس هغسې به نه وي چې څوک زه دې دومره مخکې تللی یم او بیا دې ما ته وایي چې ته دا کار مه کوه. نو ما خپل ژوند ما خپلې ټولې هیلې د دې وطن دپاره که د قربانېدو په درشل کې ودرېږي قربانوم خو خپل لارې نه نه وړم. ډېره زیاته مننه باجورته غږېږي زړوره غږېږي او په میدان کې د ورونو سره د مبارزې په میدان کې اوږه په اوږه روانه وي په ځان څومره باور لرې دغه باور دې که راته ووایې د ځان دپاره څومره ژمنتیا لرې د ټولنې دپاره؟ زه په ځان باور لرم بېحده ولی چې کله هم چې زه میدان ته راځم زه په دې هم باور لرم چې زه به بدې خبرې هم اورم خو بیا دومره زه ډاډه یم چې هغه جرأت زه په ځان کې وینم که ښې خبرې جرأت د اورېدلو توان لرم او پرې خوشحالیږم نو د بدې خبرې اورېدلو توان هم باید په ځان کې پیدا کړم
ولې چې تل څوک د یو چا صفت نه کوي یا ټول خلک د یو تن دوست نشي کېدلی، که یو څوک مخته ځي د دوستانو تر څنګ مخالفین هم پیدا کولی شي. د دوست لپاره هم باید خپله هغه یو برخه ولرم، د مخالفینو دپاره هم. ولې مخالفت به د ما په دې معنی نه وي چې زه د هغوی غوندې رویه وکړم، زه به یې تېروم، د هغوی د فکر بدلون کوشش به کوم چې هغوی دې ته زه اړ باسم چې مونږ غلط ناستو. مونږ چې نن مبارزه کوو د ځان دپاره یې نه کوو، د یو قوم دپاره یې نه کوو. ستا په کور کې چې کومې مېرمنې دي د هغو د حق دپاره یې نه کوو. او زه په دې ډاډه یم چې انشاءالله هغه ورځ لرې نه ده چې زمونږ ټول خلک به په دې باندې ډاډه وي چې دا خلک په میدان کې وو، دا صادق وو، دوی رښتینی وو. او د نن ورځې لاسته راوړنې د دوی دا هم هغو منډو ترړو له هغه د مثال یو هغه یې ده، مهنت یې ده، همت یې ده چې دوی کړی وه رامخته شول. او نن ورځ دا تغییرات چې موږ وینو یا دا بدلون چې موږ وینو، مثال تاسو په مخکې وویل چې تاسو څه تغییر وسوینئ، دا زما غږېده یا زما د نورو خویندو غږېده، دا خپله د نن او د پرون تغییر ثابتولی شي چې نن مونږ په کوم ځای کې یو، پرون په کوم ځای کې یو. نو جرأت هیڅ وخت باید د لاسه ورنه کړو، مخته لاړ شو. د بدې او ښې خبرې توان باید په ځان کې پیدا کړو. بدې ښې خبرې خبره مو وکړه، د دې سره انسان د کمزوری د عاطفه لري، ضرورت لري، مشکل لري، سل خبرې کله ناهیلی کیږي. تاسو په دغسې حالاتو کې شاید ډېر وخت ناهیلی شوی وای، او د دین او راخوا د مبارزې نه ورخوا په کورني ژوند کې یا په خپل انساني ژوند کې سړی ځینې وخت کې ناهیلي کیږي. کله چې ناهیلي شي څه کوي، څنګه راوځي د دې حالات نه بیرته؟ زه طبعا چې مبارزه کوي، دا نو دا نه ده چې زه هر قدم باندې بریالی ثابته شوی یم. ځینې وخت کې د ناکامیو سره هم مخ شوي مونږ، او ناکامي خپله ناهیلي را پیدا کوي. نو د ما ناهیلي ډېره چې دوام وکړي نیم ساعت، نیم ساعت بعد زه په دې باور لرم چې په کومه لاره ځم، د آخر د لارې کې به یا بریا ته رسېږم یا به ناکامۍ ته. همدغه چې نیم ساعت پورې دوام کوي، دغه تجربه راته ووایه، ځکه چې ځینو خلکو وي ناهیلي ورځې ورځې کلونه دوام کوي، ستاسو نیم ساعت. خو همدا مې اوس درته وایي که نه، چې زه په دې باندې باور، او دا مې ځان ته یو فورمول ټاکلی. زه په لاره، زه چې کله هم یو کار شروع کوم، وایم دا یوه لاره ده زه پرې روانه یم، او دا لاره آخر لري، یا به د ناکامۍ یا به د کامیابۍ. چې کله لا هغه ناکامۍ او کامیابۍ ته نږدې کېږم، په غزي نه کینم، ځکه دا لارې څلور لارې دي، دا په غزي کې نه ختمیږي. نو دستي بله لاره خپلوم. همدغه وجه ده چې د مبارزې په پیل کې څو لارې زه ځان ته غوره کوم. وایم په دې لاره ناکامېږم، نو ما باید د کټ دپاره لاره تعینه کړي چې کټ شم او په هغه لاره بیا حرکت شروع کړم. نو نیم ساعت دا ناهیلي تر دې حده وي چې حتی ژړا تر حده هم رسیږي، دومره د خپګان تر حد رسیږي چې په کور کې راته څو خبر ښه خبره مو کې را باندې بده لګیږي. او بیا په هغه وخت کې د ما فامیل په دې اوس پوهیږي چې د دې چې اعصاب خراب وي، دې سره دا کېدای شي چې یعنی بده خبره وکړي. او هغه دوستان که زمونږ د مرکه ویني، هغو به اوس خاندي، وایي به چې دا ښه ده چې رښتیا وایي، دروغ نه وایي. حتی د جنګ تر حد هم رسیږي، خو وروسته پښیماني د ما شته چې ښه خو د ما اعصاب چې خراب شي نو باید زه یې کنټرول کړم. خو بیا د ما دا فکر وي چې نه، دیجی کې ناکامي وه زه کینم، نه باید دا بله لاره خپله کړم. نو همیشه دا ژوند لارې دي، څلور لارې دي ټولې. نو هیڅوک باید دا ونه وایي چې زه په دیجی کې ناکام شوم نو زه باید دلته ودرېږم. دستي بله لاره باید خپله کړي. او ناهیلي خپله د مرګ نه کمه نه ده. او د ما په فکر ناامیده انسان چې دا اصلا مبارز نشي کېدلی، هغه اصلا ښه انسان نشي، بریالی انسان نشي کېدلی. نو که چیرته هم ناکامي ویني، نو ودې وایي چې دا کار ونه شو، په دې کې به حتما زما خیر و. اغلې ماریا ته تخیل، سیاسي مبارزې ته مو مخه کړه، خو هنري مبارزه مو پرېښوه، لیکوالي مو پرېښوه. پخوا به مو لیکنې کولې، اوس یې نه کوئ، ولې؟ د ژوند مصروفیت د دې باعث شو چې ما د لیکوالي نه لرې کړي. ما خپله ما وویل چې زه د ادبیاتو پوهنځي نه فارغه یم، او زما یوه مینه دا وه چې زه ډېرې ښې ژباړې وکړم. د شعر او شاعري استعداد مې نه درلود، او هغه استعداد تاسو یې لرئ او موږ یې نه لرو. کنه زه ډېره خاص ډېره مینه لرم ستاسو شعرونه چې زه اورم، که هغه په د دکلمې په قالب کې یا د سندرو په قالب کې زه یې اورم، خامخا یې اورم. پم د جلان صاحب شعر ده، ما هغه استعداد نه درلوده، ولې د ژباړې سره مې خاصه مینه درلودله چې ما دوه کتابونه هم دې برخه کې وژباړل. یو کتاب و اسپنسر جانسن کتاب و چې موږ به څنګه بریالي شو، او یو د شکسپیر ډرامه وه. دغې نه وروسته ما بیا لیکوالي وکړه. اثر مو چاپ کړل که نه؟
دا چاپ شو ولې دغه نرسته ما بیا غوونه کړله لیکوالي ونه کړله یو خو دنده وظیفه د تزپرین خودم بل سیاسي فعالیتونه نه دا زیاتره لیکوالان د خبري باندې ځان خلاص دي شاعران چې کله شعر ته نورک شي یا لیکوالي ته نورک شي ان کې بیا و شي سخم ورکه دا د خبره د اړتیا ده ورکه بالکل زی منما مونږ حق وخت سره کار دي کتاب سره اوس د کتاب نه هم لري خو دا د انټرنیټ نه لري د سید چې تا د کتاب لري کی ځکه التم کې د شي ته یو څول ولې هغه چې ته یو کتاب ولې اسی تاته مین نه درکید د انټرنیټ نه لای لکه خپل کتاب چې درکې مونږه د کتاب نه پردی کړلو او دندې هم داسې د ژوند سره مصروف کړو چې مونږ باید هغه خبره د چ باید یو څه پیدا کو او نو ژوند باید ورنې رقم مختلاړ شي زید لیکوالی نه لری کوم په دې خفای ما خدا به په دې معنی نه چې ما د لیکوالی سره خدا په معنی کړی دا ان شاء الله غوړز برازي چې زبر بیرته ورته مخه کوم خو د یو نه یو ډول مودې تاریخ خبره وکړه کوم ډول کتابونه اوس مهال مطالعه کوي دماغ پلا چې ډیر زیات خوخیږي ما هر مرکه چې مانه پښتنو کې زه د الله عبادت نه روسته چې زمو خپل کتاب د قران عظیم شان دغه نه روسته چې زه ډیر کتابونه لولم د تاریخ کتاب او هغه تاریخونه چې اوس سب ته رسیدلی مثال د حکومتونو په اړه چې کوم لیکنی شوې دي د نظامونو په اړه چې کوم لیکنی شوې دي یا یو لیکوال د زموږ د هیواد پر روانو حالاتو کوم حقایق را برسیره کړی دي نو د سر خاصه مینا لرم ګورم ولولم او هم دا می چې د خپل سن کله کله پورته خبرې کوم منازنه خلک وای چې ته د ظاهر شاه نه خبرې چې ته دوی چې ظاهر شاه وخت فلانی د سی خو مطالعه میکړې ده نو دا حتی حقوق علوم پانځي حقوق علوم سیاسي پانځي کې چې ما استاد خبرو کړله ما ورته استاد دا ما په 12 سم کې لوستل یو نو چې تا په 12 کې د نن ورځې درس لوستو نو تا د پانتون ول لوس ما دا ما ګناه ده چې زه تاریخ لولم کوم ما تاریخ نه لوستل ما به په تاسو انتقاد نه کوم نو مینه مې ډیره زیاته ده چې پر روانو حالاتو چې هر لیکنه کېږي هغه د تاریخ یو برخه ګرځي څه باید هغه ولولم مینه خبر کو ژوند کې چی سره ډیره مینه لري خپل ژوند سره ژوند سره تر دې حد مینه لرم وایم چې باید چې کله هم یو واقع کې زم نه باید اوس مړ نشم ډیر کارونه پاتې دي مې با نه ټولنیز رسنې کې یو واقع ده خوګه د روغ زورته وایم چې زرکلن شین خدای دې زرکلن نه ډیره زیاته مننه وخت خبرونه هم دی پای شی بو تر رسیدي خبرې دی خوګي او منظم دي ظلمونه غواړي چې خبرونه پایته ورسو څنګه په وخت مجبوری ده هغه څه چې تاسو ژوند کې تر سره کړی دي او تاسو ډیر پر ویاړی کله چې هغه در یادېږي یو ډول د خوشاله دی آرام مې د وجدانی آرام احساس کوي هغه څه هغه دا چې زه په خوشاله یم او نن هم زه په ډارم هغه دا چې ما خپل رور ته ضرور غونډې وګور کړه خور ته د خور غونډې او مور ته د یو خاولات غونډې او هم دغه سی پټولنه کې خپل افغانانو ته دوستانو ته د یو خپل دوست وګور کړه دا ما ته ویاړ هم دا ما ته ډیر ستر لاس تر وړ نام ده نو وخت خبرونه دی په شی بو تر ورس دوه غلی ماریا ته تخیل ځوانانو ته خویند ته او تاسو په مجموع کې یو مبارزه مېرمنې پیغلې ځوانانو ته څه ویل لري څه باید وکړي اوسنیو حالاتو کې مهرباني زه په دې ډاډه یم چې زموږ ځوانان اوس هغه ځکه دي چې د ما پیغام ته به ضرورت ونه لري خو بیا هم خپل دندې ګڼم غوښتنه مې ته هم داده چې ما پرې دی چې پرې دی بیا زموږ پر اتلون کې لوبه وکړي پر دوته خپل جواب تیار ساتي او د خپل وطن او د خپل ولس په هر وخت کې دا ضرور نه ده چې یو نظامی اوسېږي دفاع وکړي او ملکی په صفت هم دفاع کولای شي د خپل حقونو لپاره تل بیدار اوسېږي خپل د حقونو لپاره غږ پورته کوي ډیره زیاته مننه لراتلونه مو له خوګو منظم خبرونه مو چې مونږ سره او هیوادوالو سره مو بدون کو سره مو خپلې تجربې د ژوند سړې ته او د شریکی کړه کور وته مننه تاسو هم یو نه ډیره مننه قدرمنو لیدونکو خبرونه هم دې ځای په پای ته رسیدي را سره په خبرونه کې د هیواد یو بریالي میرمن مخکخه میرمن او مبارزه میرمن ماریا ته تخیل و تاسو د دې د ژوند سړې تودې لوړې جوړې
تجربه مهارتونه د دې په ژوند کې چالشونه ستونزې په بیرابیر خلونو خبرې وکړې واوریدې دا د چې په ژوند کې ترینه ګټه واخلې لدې تجربونه تر بل خبرونه چې بیا هم ستاسو دوست جیلانی جلان ستاسو خدمت کې حاضرې ګم په لوی مهربانو رب مسپارم د وسلوډي نیکمرغه ودان افغانستان په هیله.